رد فساد اخلاقی در ارگ ریاست جمهوری. ارگ ریاست جمهوری پس از افشاگری جنرال حبیب الله احمدزی، مسئول امنیتی و مشاور خاص پیشین رئیس جمهور غنی، مبنی بر ترویج فحشا از سوی ارگ و بعضی از وزرا، معینان و وکلا در افغانستان، آن را رد می کنند و این ادعا را عقدمندانه و توهین به زنان می دانند و خواستار ارائه اسناد از سوی جنرال احمدزی هستند. جنرال احمدزی همچنان ادعا کرده که کسان به مجلس از سوی ارگ به وسیله فضل محمود فضلی، مشاور رئیس جمهور، با زیر پا کردن عزت آنان فرستاده شدند که نه رأی دارند و نه هم ریشه مردمی. اما حقیقت فساد اخلاقی در ارگ ریاست جمهوری چیست؟ من رازقیار هستم و مهمانم برای بحث بیشتر این موضوع مطیع‌الله ابراهیم‌زی، فعال سیاسی، اینجا در استودیو حضور دارند و بانو دیوه نیازی از نامزدان حذف شده از لیست نهایی ننگرهار هم با ما تعهد کردند که در این بحث حضور پیدا میکنند. خیلی خوش آمدین آقای ابراهیم‌زی. حقیقت فساد اخلاقی در ارگ ریاست جمهوری چی است؟ واقعا فکر میکنین که به این پیمانه فساد اخلاقی وجود داره، قسمی که آقای احمدزی گفتن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت شما بینندگان محترم شما. ما در رابطه با سوال شما باید طور بگویم که فساد اخلاقی آقای احمدزی، حبیب احمدزی، مشاور پیشین ارگ ریاست جمهوری، با وضاحت که اینا ادعا کردن متاسفانه شاکه می شادم. اما موضوعی که بسیار مهم است که اینا ادعا کردن و ارگ ریاست جمهوری هم تصادفاً امروز واکنش نشان دادن و این مسئله را رد کردن که باید هم رد می کردن. اینجا موضوعی است که تا چی حد این موضوع حقیقت داره ایره وقت نشان خواهد داد، چون ادعای آقای احمدزی طور وانمود میشه که نه تنها بر وکلای پارلمان است بلکه به مقامات بلند رتبه نیز اشاره کرد در تقراریایی که در اخیر است، یعنی از معین تا سفیر و از نماینده ما در سازمان ملل و وکلا همه متاسفانه تحت پرسش قرار گرفتن این مسئله که چطور و چرا و موضوعی که نتیجه انتخابات چطور به این مسئله است. بعض موارد است که ادعای آقای احمدزی نسبت به ادعای آقای احمدزی شکل بیشتر می سازه. اویی است که مثلا از لحاظ تکنیکی و مسلکی کمیسیون های انتخابات نتوانستن که این نتیجه را به وجه احسنش طوری که شاید باید است اعلان بکنن. انتخابات از اول هم مشکلات خود داشت و پسان بعدها کمیسیون های جدید هم نتونستن به کار خود به صورت درستش رسیده کنه، چیزی که امروز ما در رسانه های اجتماعی به او متوجه شدیم. شاید هم شما هم پیدا کرده باشین که سخنگوی کمیسیون شکایت انتخاباتی متاسفانه گفتن که اصلا اونا تأسف میکنن به نتیجه قابل روز گذشته ای کار کردن و همچنان مسئله است که پارلمان شما میبینین که داخل ولسی جرگه موضوعات دیگه است. واقعا این هم تعجب آور است که یک کسی در امریکا زاده شده باشه، در امریکا بزرگ شده، در امریکا سکونت داشته باشه و دفعتاً میه از اوزی به نام کوچی ها وکیل میشه. این بسیار جالب است. به این معنا نیست که من اگر پای آقای احمدزی تایید میکنم. یک تبصره کوچک سر سخنهای جناب، یعنی به شما هم پرسش برانگیز است که چطور میتونه یک بانو از آمریکا بیایه ایج از ناحیه کوچه ها بتانه رای بگیره؟ کاملا دقیق، کاملا دقیق. که شما یک جایی نباشین و بوده نباتین، شما از قریتان اگر 5 سال دور باشین، اما ما به قری خود که برم شاید بسیار مردم نام مرا نفهمه، درست؟ اما اگر ما از قری خود باز یک پدر نیاکانم اونجا اجدادم زندگی کرده، خانه ما زمینم است، فعلا ما به اون قریه برم شاید از اونجا ما پنجا را آورده نتانم دفتن به صورت آنی و خصوصا از جامعه کوچی باز بسیار مشکل است. پس اما چی چیز باعث شده که اینها بیان وکیل شد؟ این حال این مسئله باعث میشه که ما گفتم که مشکلات تکنیکی در انتخابات فوق العاده موجود بود و کمیسیون ها توانایی مدیریت را نداشتن، نه تنها آقای احمدزی اداره کردن بلکه در سارنوالی بعضی از نامزادا هم از فساد اخلاقی و تقاضای نامشروع توسط حراکین قبلی که میسون مستقل انتخابات هم شاکی بودن و این مسئله در رسانه های اجتماعی و در رسانه های تصویری و چاپی متاسفانه برملا شد. چیزی که من حیث یک طبعه از این کشور و یک افغان میخواهم سر از او
تبصره بکنم. ای کاش خاقلی احمدزی دغه خپل په اصطلاح اداګانی مخکې له دینه سي نتیجه اعلان سي، مخکې له دینه پس له دې سي انتخابات وسل. که تاسو ما تصادفا د تاسو د رسنۍ له لارې د مرکه واورېده، دا تقریبا ډېر پخوانی په اصطلاح رد و بدل کېدل. دا څه د ویلې څه زمان زی ماته ویلې څه د اړیکې ټینګې کړه دو، ولې په هغه وخت کې دا جرأت نه کاوه نه ویلې. یو مسله دا ده چې خوشحال ډارېده به د دې نه چې مثلا دا سړی ناکامه نه کړي لکه اوس یې سیاده ناکامه کړی. خب پس اوس بیا دا خبر دی د ارک خبره تقریبا تایید په کرسی کې نیز دا خبره اقدامندانه ده. صحیح بعضی خبرې دلته دي، تاسو ولیدل د معترض نوماندانو رئیس اوس ولسی جرګې ته لاړ، نه د ابطال غواړي هېڅ یې نه غواړي. تر هغه ورځې پورې همغه یو کس د معترض نوماندانو په لیکه کې و، په راس کې و، ځان د دوی رئیس باله، د دوی د هغه ائتلاف رئیس باله. دوی ویلې چې که زه کامیاب هم سم زه ولسی جرګې ته نه ځم الا داسې دا رایې باطله سي. متاسفانه د یو معاملې په ترڅ کې چې خلاف د تمام نن ولسی جرګې ته لاره پیدا کړې، نه ابطال غواړي هېڅ یې نه غواړي. نتیجه کې تر ټولو پورې فساد شته، هم اخلاقي او هم مالي. دقیقاً دا هیڅوک نسی را دا ولای په کوم سطح پوره ده. دا اوس دلته مثلا د خغلی فضلی نه نوم اخیستل سوی چې د سړی کومک کړی چې او تعداد نوماندان لارسې پارلمان ته تنه د سړی لاس لري پکې کنورم دا به ډیره غټه کړی. او زه په دې خاطر باندې اخلاق زه په دې خاطر نوم نه اخلم، زه فضلی صاحب سره نه پیژنم. صحیح خو احمدی صاحب سره زه پیژنم. د خغلی احمدی په 2013 کال کې ولسی جرګې ته کابل نه نوماندو، او هغه ایداګان چې خغلی فضلی احمدزی کړي، ځکه دی په هر کې اوسېدلی، د مشاور په صفت اوسېدلی، امنیتي مشاور په صفت اوسېدلی. نن مرتضوي صاحب هم بعضې خبرې کړې چې ګواکې دی ګارد و. هیڅوک زه به مرتضوي صاحب ته اخلاقا یو پیشنهاد وکړم چې څوک له مور نه راسن جنرال نه پیدا کیږي. شاید دی مخکې له دې نه په اول صنف کې و، یا به په کودکستان کې و، یا به چېرته کچالو خرڅول. نن د رئیس جمهور ویان ده، خو دا په دې معنا نه ده چې دا دته توهین سي یا دی چاته توهین کوي چې پلانکی ګارد و. رابسو دې خبرې ته چې احمدزی صاحب باید د دې خپلو خبرو په ترڅ کې اسناد او شواهد وړاندې کا. ګر چې بعضې داسې مسالې دا خبره ارګم کړې، مثلا نو دلته که فحشا سوي کنه د فحشا سره کوم اسناد وړاندې؟ دقیقا زه به راغلم، ما خبره تکمیل نسه. بعضې داسې خبرې شته چې محسوسېږي، یعنی ضرورت شواهد ته نه لري. یعنی اوس کغلی احمدزی یو د ډېرو نږدېو کسانو نه په ارګ کې و. دقیقا خپله وای وای کو وای دفتر د ما د ولسمشر په کور کې و. بلکل. بیا خو دلته نه کېږي دا سړی یا دروغ وای یا به د ځان سره اوس. او بله جالبه خبر دا ده چې ښاغلی احمدزی داسې چاته ګوته نیولې چې هغه خپله باید تاسو فکر وکړئ چې په دې حالت کې به سره نولي دیدې توان ولري چې ارګ وڅېړي او که نه چېړي. متاسفانه دغه څه ښځینه کارمندانې چې دي یا وکیلانې چې دي، دا ټولې د پوښتنې لاندې راغلي. حتی دغه ګوتڅنډنې بعضې خلک چې دا خبرې تایید کړې په خارجي رسنیو کې، نن مونږ ولیدل چې هغو هم یو څه لږ عقب نشینی غونته کړې، ویلي چې مونږ تبصره پرې کړې، مونږ تایید کړې نه ده کړې. له خبرو نه تاسو څه کلپ واوړئ د هغې یوې مېرمنې چې پخوا هغه هم په امنیت شورا کې مریم وردک، تاسو چې واورئ نو تاسو له ورایه پوهېږئ چې دې تقریبا دا خبرې 80-90% پورې تایید کړي. دا خپله شوک ورکوي سړي ته. او که چیرې د بعضې نورو خبرو ته د ښاغلي ولسمشر ورور هم بعضې خبرې تایید کړې په دې رابطه، نو اوس معلوم سي چې فضلی صاحب او احمدزی صاحب ښه به دا وي چې فضلی صاحب استعفا وکړه، فضلی صاحب هم مخکینی مشاور سي. او دا ادعا وایي تنها استعفا فکر نه کوي، کافي نه ده. اجازه راکړئ هدف نه ده محکمه سي. په هغه حالت کې محکمه کېدای سي دی له واک نه لري سي، اوس دی د واک په حق کې ده او احمدزی له واک نه لري ده، نو دا به ډېره عادلانه نه وي. ګرځو د خپرونې پاتې برخه وروسته له لنډې دمې. د خبرونه پاتې برخه ابراهیم څه بل مسله دا ده و سید، مثلا شاید یو وکیل نه یو نوماند نه 200 استفاده کړي یو دو بولی پارلمان ته، دا شاید ډیره مهمه خبره نه وي. ولی تر دې مهمه خبره دلته دا ده چې غلی احمدزی وای پارک کې ځینې کړي دي دوی فحشا ترویجې په افغانستان کې. دا څونه جدي خبره ده؟ دا په دې حد جدي خبره ده چې دغه د طالبانو جګړې ته په نحوي د عامه ذهنیت ته مشروعیت ورکول دي. او څوک باید د دې سوي چې مشروعیت ورکړي؟ خپله ولسمشر. خپله ولسمشر د هر کده ده، د احمدزی نزدي دته نږدې کس نه ده پاتې. خغلی ولسمشر چې کله رئیس پانتون کابل و، یو قضیه په پانتون کې همداسې پېښه وسوه. کله چې دی راغی نو دا استاد یې راوغوښت او په خپل امر یې یعنی ډېر جدي برخورد دې مسلې سره. څه رقم قضیه سوې وه؟ داسې قضیه دا کوم استاد یو نامشروع غوښتنه کړې وه له کوم مسلې نه. کله چې دی راغی دی راوغوښت، ولې دې دا کار کړی؟ له ځانه خور مور لور نه لري. نو دی استاد په پښتو شروع سره وکړه،
یعنی دی که شاید از دخ پله چپلا قبض را وایسته او فیزیکی برخورد دب شخصا رئیس جمهور سره کول بس تاسه سبانی سدی مسئله ده یعنی دخ پله دی مسئله په مقابل کې ممکن ډیر حساس و اوسی اما خوښه افراد باندې خغلی احمد زیه میدا کړی او د ویری سم په خپل استعفا کې اوس نو دلته دوه خبرې ډیر مهمې دي وخت کې د کرزی صاحب وخت کې کوم طالب چارواکي سره چا ویلی استاد ولې د کرزی صاحب حکومت سره نه کینی بیاغه په جواب کې ورته ویلی د حکومت د موږ د سوي حکومت نه دغه ورته ویلی ولې د موږ د امر بالمعروف ډریور په دی حکومت کې غړ چارواکي ده نو دا د موږ له سوي نه ډیر ټیټ حکومت د موږ له دې سره کینو خبرو ته خوب یو غړ چارواکي ویلی د موږ امر بالمعروف ډریور او تاسو بیا ځتی خپل پیدا کړئ امر بالمعروف اصلا رئیس مشرانو جرګه دا خیر زه به نوم نه اخلم اخلاقا ویلی اوس کچیر دغه خبر پاسکی نو سبا موږ طالبان سره د سولې خبرې روانې هغه به نه راتوي چې تاسو وکیلان په فحشا اخته دي د تاسو موینان هغه موینان چې په امنیتي ارګانونو کې مقرریږي دا د فحشا لاره راغلي د تاسو نماینده چې په ملال متحد کې ناشته ده دا د فحشا لاره راغلي د تاسو مثلا نور جیک پوری چارواکي سيدي دا خدای را خاصه ډیر او غټ سنځه کده مسله ونه پرلټل سي او دا واضح نسی دا به څنګه واضح کیږي دا به ستره محکمه دې په دې کې مداخله وکا مشران جرګه یا د علماء او شورا دې په دې مسله کې مداخله وکا او مشیت د نور روماندان څرڅو غویا تون عکس العمل مو خود هغه دوی دې په دې مسله کې مداخله وکا او لټول نه تیر دا خبر داسې دا دې بعضې داسې خبرې دي چې د احمد صاحب خبرې په کرسي کې نه متاسفانه مثلا د شکایتو کمیسون خیته به کفایت چې شتناسي ولا استفانه کوي چې د تا مورد نظر لست نه ده او کمیسون په خپل سر لست اعلان کړی ملي تلویزیون اول اعلان کړی بیا کمیسون تایید کړی او تقریبا دا خبره ترغه ده پرې چې اول ملي تلویزیون اعلان وکړي او لست خغلی صادات نه پېږم چې په خپل سال ګربه اخته او څنګه د کمیسون ویان مرستیال ویان هغه دا لست رد که پس ته بیرته مغه صادات دا لست تایید که دا هغه خبرې دي چې د احمدزي صاحب د خبرو لپاره اسباب برابر او په دې کې باید حکومت په دې کې ټول لکه زه چې د حکومت کارمند کوم ته د دولت کارمند دا د ټول په لمن باندې یو غټ داغ ده په دې کې د افغانستان دا مسله د فضلی نه ده فضلی نن راغلی سبب ازي خغل غنی نن رئیس جمهور ده سبب نه دا د افغانستان ولست د افغانستان دولت ته غټ ضربه ده او دې کې باید کابینه هم جدي ګامونه اوچت کی او کچیره او زه فکر کوم کچیره رښتیانه هم خغل احمدزی امنیتی مشاور پاتې سوی یو د رئیس جمهور د امنیت مسولی زه فکر نکم چې احمدزی صاحب هم روزی په سخیست یو دسه یو غټه بی اساسه ادعا وکا شاید هغه هم سر اسنه دوله ده جالب خبر هم داده چې ولسمشر هر چیرته کینی وای ځوانانو په برخه کې او د ښځو په برخه کې د ډېرې لاسته راوړنې لري نو که د لاسته راوړنې دومره فاسده وي نو بیا دې ته موږ نه شو ویلی چې دا لاسته راوړنې دي متاسفانه چې اوس خو همدغسې یو شی ده ما ویل دا اوس هم په کمیسونو په رس کې بعضې داسې کرسیان دي یار صاحب چې هغه د افغانستان په شرایطو کې هغه بعضې ځانګړتیاوې لري مثلا تاسو د کمیسونانو مصرانو وګورئ د انتخاباتو د کمیسونانو موږ احترام لرو زه خپل مور ته وړکی پلار پاتې یم خپل مور ته دونه احترام لرم له حده زیات ما مور د ما مور هم ده د ما پلار هم ده زه ډېر احترام ورته لرم او زه پوهېږم چې هغه ځان ته جایګاه لري موږ تاسو په فرهنګ کې دي موږ تاسو په دین کې هم دا په دې مانا نه ده چې تاسو په دې مانا چې موږ ښځې ته حق ورکوو تاسو داسې یو ستونزمن کار سره هغه مخامخ کوي لکه دا اوس زه د ټاکنو کمیسونونو ته دا دوه ښځې معرفي کړي یعنی په داسې ښځې هم ګمارل شوي په ډېر جیګ پوست یا په هغه باندې چې متاسفانه هغه پوست نه ده جوړه دا په دې معنا نه ده چې موږ دا ښځې ته حق ورکړی دا په دې معنا ده چې دغه سړی سره موږ یو کلکه څاپېړه د ښځو په مخ ووهله موږ کلکه څاپېړه د اجتماع د ټولنې د دین د حیثیت د نظام په حیثیت باندې واره کړي اوس په کار دا ده چې له یوازې چاقانسوري صاحب دې مسلې ته عکس العمل ښودلی وای خپله ولسمشر دې مسلې ته عکس العمل ښودلی وای او بس ابراهیم ځای صاحب دا ده اوس ښاغلي احمدزي ویلي چې د کمپاینو په وخت کې د شلو نه تر دېر زره ډالرو پورې ځینې وکیلانو ته ورکول کېدل تاسو د افغانستان د خلکو وضعیت وګورئ د سرباز کونډه په تشو اوبو روزماتی ټوله ورځ کور په کور د کورو شاته ګرځي د دې دپاره چې څوک یو مړی ډوډۍ ورکړي یا یو روپۍ کومک ورسره وکړي په دغسې یو وضعیت کې دوی راځي د بیت المال د بودیجې نه ډېر زره یا شل زره ډالر یو چاته ورکوي چې ته واخله دغه په کمپاین کې مصرف کړي ګورئ دلته بعضې وزیر صاحبانو ته تا تر دوه لکه دوه نیم لکه ډالره د تداوۍ په خاطر هم ورکول کېږي صحیح او دلته د موږ په زرهاو سرتیري د
اغه امکانات لوجد ان امکانات لوجد یا لاس قتگیه اپ قتگیه خپل زول له لاس ورکی یا تاسه تفل شفخانی تک تکل لارس ای تاسه دوازیتو ګوري له هدا نن پیرات په روختون کې یو ماشوم سستر گی دید نه درلوده د مور پلا له خوای په شفخانه کې خصوصا او ډیر یو تاسف پر د تر دوسه ما ویډیو لید د ماشوم زړه می ولید تر اوسه پورې هم زما فکر په جای نه ده دلیل دا ده ښه ویختیا هم شل ډیر زره ډالر سر ورکول کیږي دا له کومه بودیجی ورکول کیږي ولی ورکول کیږي کدا خبر ریښتیا ای تر یو ځای پورې ما په یو وخت کې درلود یو دفتر په کارتې چارک په 2009 لسم کال کې جوړ شوی و په کابل کې نه کسه خزی دي دوی 15 کسه خزو ته په کابل کې واده ورکړی چې مونږ تاسو کامیاب وو او لغه 15 اصل جمله نه متاسفانه یو کسه کامیاب وسره ټول ناکام شوی دغه یو دفتر په وزیر اکبر خان کې جوړ شوی نو په همسن مشري چاکله دقیقا هم د سوازې وي چې دوی نوماندان ته پیسې ورکول کیږي په نوماندان سپورتول خو هیڅ چا هم پوښتنه ونه کړه دا د کمیسیون د انتخاباتو د کمیسیون وظیفه ده او کله چې کمیسیون د انتخاباتو په خپل کړنلاره په خپل دریز باندې رسیدلې ده کله چې دوی هم دغه وز د اېدا تقریبا نیمایي په دولت باندې ارګ ریاست جمهوریت پورې تړلې نیمایي په دې کمیسیون نه پورې ده ولې کمیسیونونه نه راوځيګر څه پرون شکایت کمیسیون یو هغه عکس العمل وخت اما د تاکن خپلواک کمیسیون غلای ناس دویم باید عکس العمل وخی اوس دلته او کدا خبر ریښتیا کدا ریښتیا نو دغه وسنی کمیشنران د شي نه ډیر تشویش لره متاسفانه هغه دا د سزه بده دی میز له طریق نه بارها ما پیژبینی کړي تاسو خپل آرشیف کې لري ما پیژبینی نه سي اوس به پیژبینی وکم خدای دې وکړي ما خبر صحیح نه بیا دعا کوم چې خدای دې وکړي په میزان کې په سکهاله انتخابات ناممکن دي او په دې کمیشنرانو باندې شل کاله بعد هم ناممکن دي په دې وضعیت سم ګرځوني دغه وضعیت به موږ دی ولسمشری په ټاکنو کې ولرو او دغه جنجال به بیا ولست پاتې کیږي او راغله د تاسو یو وخت نه به بخې د تاسو څو لته ارګوي چې موږ خزو ته قدر ورکو یا مثال ځوانانو ته رشد ورکو تاسو ویني درک په خله کې د شل ورځې کې ګره شل ورځې نه اضافه یو څوک سره نوماندان اعتراض کړي کله پولیس پر اس خیمه ټولې ا دې اقل یو څوک دې باید راوځي یو ادقال در ولسمشر وای رئیس دفتر دی روزی نو خزنه دی وپختی یعنی ور ولی رئیس ولسمشر تاسو تاسو وړی څه صحیح کله دوی دا په زنه وایم چې دوی دا بر حق ده او حد اقل که دا کار نه کوي لزور نه لدوی سره کار اخسته ابراهیم ته سپتا سو ویلی باید پختنه وسی تحقیق وسی دا پختنه او تحقیق څو وکي په یو وضعیت کې چې مثلا ټولر څه تاسو ګوري سیاسي مخالفین دی ولسمشر وای چې هر څه دی ولسمشر په لاس کې دی د انحصار کړی قدرت په دغه سیاسي وضعیت کې مثلا داسې یو فساد خبره په هر کې کیږي تحقیق څوک وکړي څنګه کې دی چې مثلا په دغه خبره کې حداقل تور لسپین نه جدا سي یو خبره بل ده چې په دې وطن کې باوس د دې څه ناخوال استه هم موږ به شخصیتونه یو بعض داسې شخصیتان په ستره محکمه کې استه په حقوق دار والو په ټولنه کې په نهاد په مدني ټولنه کې با شخصیت کسان ستاسو چې وکوي چې دا مسله وڅېړي او به طرفانه خپل خو چې ولسمشر اجازه ورکړي نو دلته هر څه مثلا د ولسمشر په لاس کې خبرم د ولسمشر په کور کې سوي مثلا اوس اعدام مستقیما ولسمشر ولسمشر د سيزان سره فکر وکاسه دا قاعده د پلور باندې په مریم سره که څه دی ولسمشر د افغانستان د ټول ولس ایسد د اولاد لري و زه دې ته وایم چې دا غاک څوک باید سپورت کا دغه وکیلانو چې ولسی جرګې ته تللي کې رښتیا د دوی په پورت کې رګ نه دغه موین صاحبانه ته مقرر سی وی نن یې واره بل مقرر اسوه دغه کمیسون د انتخاباتو کوینه کې بیا څه کېږي بیا وخت کدا ونه کې نو تقریبا د احمدزی صاحب خبرې باید مونږ بیا خلک څه باید وکړي په داسې وضعیت کې خلک خو معمولا یو وخت کې د امان الله خان عکسونه په فوټوشاپ سي دینن په حساب باندې راغل امان الله خان ته سقوط ورکړه هغه پیوړی پادشاه ته د خلک مقابل کې راجیک شول چې د افغانستان استقلال او ازادي اخیستی او د هر څه په مقابل کې د افغانستان خلک شاید زغم ولري د لوګي زغم لري د راکټو د بمونو زغم لري خو د فحشا او د ناخوالو د بیناموسی ته زغم د افغانستان خلکو ته په ګډ ګډ د افغانستان یعنی که خپل حکومت ونه تیړي نو به خلک راضي ولسمشر محکمه کوي او بالکل نو دا خبر خود ما درته ویل چې دا به ډیر او غټه جفای لري د مونږ د اساکر له وینو سره د مونږ د اردو ملي له شهیدانو سره د پولیسو له شهیدانو سره او د مونږ هغه دریمه ماده د قانون اساسي چې هیڅ خلاف د اسلام دا به د اسلام خلاف ګامي او دا به مشروعیت ورکړي د طالبانو جهاد او مسئول پټوله کې خپل شخصن ولسمشر په مسئول په پټوله کې اداره ووسی کې د ولسمشر اداره ووسی زه د فکر کوم چې کله چې غزنی سقوط کړو رئیس جمهور درې ورځې بعد خبر وو
ډیره غټه خبر وکړه نو د سی او دا خبر خو د غزنی تړاو باندې فکر کوم تر اوسه به ولسم شر خبر نه ک خبري او ځان خبر نه وای نو مطمئنه اوسې چې وای اندوان نه راتله دلته وکونشنل خو تاسو د وضعیت دلته د خبر څه باید ولسم شر وای یو خبر بل تاسو د احمد سید د مرکز ووري غه هم شاکی دغه هم ولسم شر تور نه د پوره کړی په دغه خو شال قبانه تور پوره کړی یعنی ولسم شر خو شاید د سنی لحاظ نه هغه ورتیا ویونه لري دلته دقیقا اوس ټیم فاسد ده نو حقیقت کې د خغلې اوس بعد ولسم شر ته پکار ده اجرائی رئیس اوس خدا په هغه باندې ته خو د سره حکومت اوس اجرائی رئیس ولې غلیدا ځنته مجاهد مو د جهاد علمدار مو دای بعد ام داوس اقدام وکړه او دغه کلینیک تر سره سوی خپل غږ پورته کړ او عاجل دی ولسمشر سره ملاقات ونیسی او یو بی طرفه کمیټه یا بی طرفه محکمه د دې څړل په خاطر باندې وټاکي چې احمد زای صاحب جنرال پاتې سوی اغه تنظیمي محکمه کور مدان ابراهيم زای صاحب دینه باس کوم سره ګډون وک بانو دیوان یازی از نامزدان پس شده از لیست نهایی ننگرهار هم با ما تعهد کرده بودند که در این بحث حضور پیدا میکنند اما متاسفانه در آخرین دقایق به همکار ما پیام گذاشتند که اونها برگ ریاست جمهوری رفتند از هم راهی شما همچنان سپاسگزارم تا بعد خدا نگهدار